هغه عادتونه چې تاسې تل غریب ساتي. پام کوئ ګرانو وروڼو، که غواړئ یو باعزته، با اعتماده او مالي پلوه قوي انسان اوسئ، نو ځینې مالي تېروتنې سته چې باید هېڅکله یې ونه کړئ. پیسه یوازې د بانک حساب نه ده، دا ستاسو عزت، ذهني سکون، اړیکې او فرصتونه هم اغېزمنوي. ډېری خلک سخت کار کوي خو بیا هم غریب پاتې کیږي. ولې؟ ځکه پیسې ګټل یوه خبره ده، خو پیسې ساتل او زیاتول یو جلا هنر دی. که د خپلو پیسو مدیریت نه کوئ نو تل به نورو ته اړتیا لرئ. دا لاندې عادتونه به تاسې غریب، کمزوري او محتاج وساتي. لومړی، د متاثره کولو لپاره مصرف د پرمختګ لپاره د پانګونې نه کولو په معنا ده. که پیسې یوازې امیر ښکار کېدو لپاره لګوئ نو هیڅکله به بډای نه سئ. اصلي شتمن خلک له خپل عاید څخه کم مصرف کوي، خو متوسط او غریب خلک د ځان ښکاره کولو لپاره زیات مصرف کوي. پیسې د مهارتونو، پانګونې او شتمنۍ لپاره وکاروئ، نه د قیمتي کالیو او بې ضرورته شیانو لپاره. دویم، یوازې یو عاید لرل. که ټول عاید مو له یوې دندې یا تجارت څخه وي دا خطرناکه دی. اوسط میلیونر اووه عایداتي سرچینې لري. که یوه بند سي نورې سته، خو که تاسې یوازې پر یوه تکیه کوئ نو له مشکلاتو خلاص نه یاست. یو مهارت زده کړئ یا پانګونه وکړئ. دریم، د مالي زده کړو نشتوالی. پیسه اصول لري، که یې زده نه کړې نو تاوان به وکړې. حتی که ډېر عاید هم ولرې، که یې سم مدیریت نسې کولی له لاسه به یې ورکړې. کتابونه ولولئ، له کامیابو خلکو زده کړه وکړئ او عمل پرې وکړئ. څلورم، د غلطو شیانو لپاره پور اخیستل. پور یا خو تا بډای کوي یا غریب. که پور د تجارت، تعلیم یا شتمنۍ لپاره وي ښه دی، خو که یوازې د لوکس ژوند یا د خلکو د خوښۍ لپاره وي دا تباهي ده. پنځم، یوازې پر بخت تکیه کول نه پر تدبیر. هغه څوک چې معجزې ته ګوري شاته پاتې کیږي. بریالیتوب هڅه، تګلاره او دوام غواړي. د بخت انتظار مه کوه، ځان ته لاره جوړه کړه. شپږم، ناوخته پانګونه پیلول. که غواړئ شتمن سئ نو هر څومره چې ژر وي پانګونه پیل کړئ، هغومره به ښه وي. ان که عاید مو کم وي یو څه وساتئ او سرمایه ګذاري وکړئ، وخت ستاسې په ګټه کار کوي. شپږم، خپلې مالي فیصلې د ښځو په خوښه مه کوئ. یوه پیاوړې ښځه به ستا ملاتړ کوي، نه دا چې تا برباد کړي. یوازې د هغې ښودلو یا د خوښۍ لپاره مه هیله لرئ چې د خپلو پیسو کنټرول له لاسه ورکړئ. پایله، ستاسې مالي راتلونکی ستاسو په لاس کې دی. که دا غلطي دوامداره تکرار کړئ نو تل به غریب او محتاجه یاست. خو که مالي پوهاوی، عایداتي تنویع، هوښیاري او زغم ولرئ نو شتمني، سکون او ازادي به مو په برخه وي. یا به تاسو پیسې کنټرول کړئ یا به پیسې تاسو کنټرول کړي. انتخاب ستاسو دی.